او دا وګوره دا دینو ډنډان دا خو چاپی خاوره چیلی دا خاوره تی دغه شوی دا نو خکاره شوی دی نوری دا بیگا باران و ریدو نو بارانه دا اینی ولی دی او دا کربلا میدانو او دا ماشوم چې دی د دې زګین هغه کورونه به تاسو وینئ پورې د شپې په دې توره تیاره کې یا ماشومه خور په شا وړي د دې ماشوم او ماران دي دغه دي خطرې دي دا خو غرو غریزه علاقه ده او په دې لارو باندې او هغه کچه به ورسره په خپله باندې تله بله غوري نو هغه به تقریبا د لسو کالو یا یوه د پنځو کالو ده په شا کړې ده او هغه د دې نیکه وریرونه دي هغوی د کور دروازې ډزولې چې هغوی ورته را ووته نو دې بېهوشه شو ولوېدو وې چې مور یې لا لم مړه کړه او ټول کور یې تبا بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گرانو کتن کو شاہد خان شاہد موجودم ملکن بگردرا پیرانو کی چرت چ بیگا د شپې 12 بجے د ظلم د پاسا ظلم شو یقینن سچ پیدا شو متروس پورے مادا سے غم د چانو اورے دلے چپیو کور کے چې څومره ټول پټولې ختم کړو پای کې درې ماشومان بچ پاتې شوي یعنی نه کسان په کور کې وجلی دي چا وجلی دي قاتل سوکو ماما را ته خبره کوله چې دا کم سوزکی شاته ښکاری کم چې بیگا شهید شوی دی دا د هغه سوزکی و په دې به د سکول ډیوټي کوله بل زوی ټیلر و هغه د شپې 11 بجې شاگرد راتوی چې د شپې 11 بجې جوړې کټ کړې ځکه چې سوال اختر دی او 11 بجې د کور تر اغله راغې نه پس او 12 بجې یا به ودو یا نو دغه کم وېشي درنده چې ودې راغله وو ټولې پس رښتې دي. راځو د بابا صاحب خبرې ترې کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. څنګه تاسو؟ خیر دی جی. الله مې زړه بیګا چې کوم زبردست یو مچ پنجابی آنم داسی نکی دست جی شیو زبردست دیر غد ظلم شوی دی بیدا ماشوم بچه پاتی شوی دی آو جی دست واقع شوی و دا خو حسن شاہ نمی دی او زما دا ترور زوی دی او دا دا گاڑی ولار دی پا دی که بیدی سکول ڈیپٹی که ولا ماشومان بیدی شید شوی دی آو جی او یو ورسر موٹر دی او هغه بیګا د ماشومان پکې لاړه او کسان ډیر بارانو نو یې سی او ډی سی صاحب هم راغلی و انتظامیې راغلې وه خو ده اوس نوې رشته کړې ده په هغه بریکوټ کې د دې ښار دي د یخ کوی سره بټخیرې کې اوسیږي او د دې زګینې کډې کړې دي نو چې د رونو سره به یې څه ذاتیتي کې څه به نو بریکوټ ته تللې دي او د دوی مخکې په کې هم یو رشته وه نو د هغې په وساطت راغلي دي او د ده دوړ لوڼه یې غوښتي دي او دواړه په یوه ورځ باندې تقریبا اووه اته میاشتې بیا د واده کیږي په یو کور کې واده کور کې نو هغه کشره به د اسامه چې نوم دی ده به وایي او وهله ټکوله نو هغه د پلار په دې څوکۍ کې د ښار په څوکۍ کې زموږ څوکۍ ښار ده نو په هغې کې رپورټ هم کړی و او بیا پکې مون جرګې په تور باندې ناستو او د هغه خلکو حمایت هم کوو جی جی نو هغه یوه بله ورځ یې خواښ اسخر راغلی و د حسن شاه کور نه و دی په ډیپټۍ و او زنانه نو ما ته یې وی چې هغه خورکۍ راته وی کمه چې د دې جنکو خواښې ده وی چې ګرمې اوبه نو ما ورته وی خورۍ روغ زړه روغې خبرې کوي ناروغه ناروغ نو هغه یوه لور چې د حسن شاه وه د ماما کره تللې وه چې خبر شوی وه نو هغه
پلاری د زمون د دی جمعات سره د خواخس خر سره گاډی ته وخاته وی زما خاون خده خو وی د دی خور په سر باندې راغلی ما وی د الک په دی خور می را وګرځي په دی کشره نو وی چې وهینو وی د ګولای خوري کسه کوي نو وی وهین وی چې زای ته خلاصوم نو په مام را وګرځي نو وی ما ور سره مو وی نو په دغه جوړ دوانه راغلی نو دوی پاغه کې رپورت کړو په دی ساوکای کې پاغه کې جرګه ده زمون د زین ناظم دی تاج محمد نومی دی د جلال کوټ سیرای او جنت ګل دغه زمون ماما دی دا وس شناس تو زما د دې حسن شاه دیم په دی روغه کې دی مهر ګل نومی نو هغه خبره ما په سوکای کې د دوی په دغه کول او بیا په دې جنت یعنی تاسو د روغه کوشش کو ما دلته کور تم راغله مو پسې او بس دا ظالمان چې دی نو د دې ماشوم پلار وس د سعودي نه را روانو دی اختر له نو ما وته په ټلیفون وی دی الک دا چا چې دا مرګونه کړي دا ما سره په ټلیفون خبرې کولې نو ما الک د اختر نه پس ما ته وی ماما ته زمونږ زی ته راشئ زمونږ زی وینې ما زه به یو ځای درځمه د اعزاز دلې سره مشر اوخی دی را روان دی او چې هغه راشي کشر ورسره هم را روان دی نو بس دغلته به درځو عثمان او دغه را روان دی اعزاز او دغلته به در شو کېدای شي ستاسو دا خبر ستا د دې کور واله ما یوه درغلې ده او دا بل عمل شي د هغې باوجود هغه بېګا راغلي دي او تقریبا چې د دولسو بجو ټایم به یا د دولسو نه مخکې ډزې دي خو باران هم راکښې شو خلک څوک په کوټو کې څوک په برنډو کې او ګرمی موسم دی پکې لګېدلی دي نو بس دا مرګونه کړي دي په دې قطار باندې په دې ځای کټونه پراته وو په دې ځای او ټولې په غوږونو ویشتلي دي په سر سر باندې نو یو کس خو ځکه دا نه شي چې که یو سړي یو کس په غوږ باندې شتې نو هغه نور خو به رایښی ده که د ده سره تمانچي او ټوپک یې هم یو کس و نیوه بې په دې کور کې نهه کسان وو نهه کسان دوه یې زلمي زامن وو او یو انوسی د دې هلک نه کشر دی خو د ده نه هغه غټ و دی چیت دی د ونې نه لوړ دی نو یو انوسی او یوه یې ښځه او درې لوڼه او یوه یې انګور دا پنځه زنانه او څلور نارینه په دې کور کې بېګا دغه اسامه وژلي دي اوس عیسي صاحب په سوکی کې د ښار په سوکی کې و وی راشئ تاسو یې پېژنګلو کوئ چې دا دی نو زه ورغلم ما ورته وی ظالمه زه خو ستا جرګمار ومه او اوخی دې راتله نو دا کار دی ولې کړی دی بس وی غلطي شوې ده او دا یینې دي دا په دې دغه کې پرتې دي او دا وګورئ دا د یینو ډنډه دا خو چاپی خاورا چیلی دا خاورا تی دغا شوی دا نو خکار شوی دی نوری دا بیگا باران و ریدو نو بارانه دا اینی ولی دی او دا کربلا میدانو بس چرالو او دی مرو تم وکاته ای سی دی سی راغلیو نو آقا ایمبولین زمون نمخیشه او نو دو ایمبولین سیوی او آقا مر یو سم پخپل گاڑی که پا سوزکی که چیلیو او اسپتال تیوی وران دا اگوی پتای متای و سم دا قیینی تی بایده نو بیام دا علیمانو نو تپوس و که دا علماو نو یوی یو کس لپکی غسل ورکلی شو نو روی دا شیدان دی نو دا کسی پا کپن کلا او مخبری تا مولی دی تاسو بیا قبرون وی نیل تا نو پا ظلم ظلم دیسی ظلم چر تا شوی نده وادی وری دا پا ظلم انتها دون ظلم دی نو بس وس مونږ یې سی ډی سی ته دغه کړی دی پلار او زوی ول بیګانی ولی او د الک په سار کور ته رسیدلی نو دې سار یې سی سیب نیولی دی نو مونږ ولیدو په دغه سوکی کې د قوم خلکو لار بند کړی او په پیرانو کې وی مونږ لی راکی او په اسلام کې نه کسان وجلی دی او دا په قصاص باندې چې مونږ یې په ګټو ساو بازو خو هغه حکومت به قانوني نو نه دی ورکړی نو مونږ دی یو نیم قانون ته الله دی زمونږ په دې ملک باندې او په دې وطن باندې امن راولي مونږ د امن سوال کوو الله دې شرعي نظام زمونږ په ملک باندې نافذ کړي چې هر سړي ته خپل حق ورسي او میلاو شي وته دغه خبرې دي ماشوم او دو ماشومان تاسو نور یاد کړئ دوی خویندې دي دویم دلته کې په موقع دوی په موقع باندې دلته و او دا ماشوم چې دی د دې ځګي نه هغه کورونه به تاسو وینئ پورې د شپې په دې توره تیاره کې یا ماشوم خور په شا وړې ده دې ماشوم او ماران دي دغه دي خطرې دي دا خو غرو غرایزه علاقه ده
او په دې لارو باندې او هغه کچه به ورسره په خپله باندې تله بله خوري نو هغه به تقریبا د لسو کالو یا یوه د پنځه کالو د پشا کړې ده او هغه د دې نیکه وریرونه دي هغوی د کور دروازې ډزولې چې هغوی ورته راووته نو ویدې بېهوشه شو ولوېدو وی چې مور یې لاله مړه کړه او ټول کورې تبا کړو په سرونو ټول ایشتلې دي ویدې ولوېدو بیا موږ به راپاسو دا به لوېدو نن هم چې هغه مړې مونږ په کفنونو کول نو د ده په دې وجود خوله راماته وه ما ورته وی ظالمانو د ماشوم د دې ځګې نه لرې کړي دله داسې لږ د دغه امن ځای ته یې بوځئ سوري ته پکې ورته ولګوئ ښې خبرې ورسره کوئ چې د ده د خیال بدلي نو دا واړه ماشومان پاتې شو نو اوس د الله په اسره باندې پاتې دي او پلار یې په سعودي کې دی یوې کشر تره دی هغوی راتلله اوجي اعزاز نومې دی او هغوی راتله اخترله خو کپیل یې به نه موجوده نو هغې ته ایسار دي نو که اوس کپیل خروج لګولی دا ویډیو ورته بیګا رسېدلې د دې مرګ د هغوی په زړه به څه تېرېږي ما کېدای شي چې نن راورسي ماښام راورسي که کپیل یې میلاو شوی نو دغه خبرې دي دغه ستاسو په مخ کې وه تراش څنګه خیر دی خیر ته بیگاوی چې دا واقع وشو آجیو تاسو که سره غلی تالی دیلو ما نه ویلې سر پیو کس ویلې تو دوی ها پډا زرا پاسې ها خو ته را سره رو رو شته زرا پاسې پودو بیا تا دې سره تمنډه کړه بس ما ځان غلی کو او چې څنګه په دغه طرف لاړه جوسته ما سره منډې کړې خپل خور مې راواغېسته او بلې مې لاس ته ونیوې چې لاړو لاړې ګاونډي یاد کړه بیا راغلی وې نه بیا د نیکه کره بوتې په مور پلار ته وې راپاس بابا دا کومه سانحه چې رامخې ته شوې ده یقینا ظلمونه ډېر کېږي خو دا د ظلم یو انتها و تاسې د الله په کاپیرانو نه راولي بیا دا بچې کوم چې ګوري دې بچو ته چې دا زمونږ وسی دي دا مې هم د ترور زوی دی او د هغه بچي دي نو د هغه نوسی دي زمونږ هم نوسی دي بچي مې دي او د ماما نوسی مې ده د هغې بچي دي دا نو اوس څه وکړو دې ماشوم چې بېګا کومه مرګونه لیدلي دي یقینا دی اوس هم سټ نه دی دی ګنګه شوی دی د ده د مخې د دنیا نیکه د تروریانې د درونه خويندې او د مور قتل کړې شوې د بیا دې ماشوم خپل وړه خور په شاغستې او په دې غر کې تلې د تر کړه چراشه مور او پلار ټول را لويشتل پورونو ویډیو وای نه یو وس وکای چې دا سونه پاسې کې دې ته پکې دې به وش شو ام دې زه مچ دې کله غټ شینو دې بم د دنیا نه خپل حساب غواړي چې کله ماشوم مو په خوب ته ضرور پډا زرا پاسې دلې چې دا ضروري وجل ورو ډیر خوګه رشتہ ده مور او پلار رونه خويندې یقینا چې سومرم رشتي لري دا ډیر خوګي دي دا د چا په مرګ نشي سود بیا کیسه په منس کې رشتہ او خفګان چې پای کې جرګې منډې ترړې والی او بیا زوم راغلې ده یقینا چې ټول کورې کندر کو دا کورو سبب په دې کور کې مې ورونه کو سوال اختر ده خوننده کور کندر شو یو دا ماشوم دور د کشران خويندې پاتې شو د دې کور خوشالیان لاړ په غم بدل شولې دا سوزکی مالک په خاور کې پروت ته سوزکی ته به سبا بل ډریور خېږي دی به بیا هم ګرځي څوک د چا د غم نه مري یقینا الله دې وکړي چې دې ماشوم نه د خپل غم هیر شي چې ما سولې دلو سو شو ډیره ګرانه ده او الله دې دله دړه صبر ورکي ملزم گرفتار شوی دی خو یقینا ملزم به د جیل با شهزادۍ ملزم به د جیل شهزادۍ ځکه چې په پاکستان کې انصاف نشته او پانسی نشته زه یم چې دغه ملزم مې راوستی وی په دغه روډ کې سرعام پانسی کړی وی چې سبا له بل چا تاسې ظلم نه کوو خو دا پاکستان دی او دلته که گرفتار شي او په جیل کې ګرځي شاهزاده وی سبا روزی بیا به برید کونډه کې ګرځي په پلارو کو سوکي ځکه دلته انصاف نه ملاویږي دلته پانسی نشتا نه قتلونه کړی دي ټول کور خاندان ختم کو
رازو مقبره ته مرزو مقبرم تاسو ته خایو بټخیلا شکیل صاحب مې پسند کې ولاړ لې یقینا د کی پی کی په تاریخ کې ډېر زر دغه وحشي گرفتار شو دا مرګری مې د میډیا سره تعلق ساتي دا سینیئر دی دوی به کتلي خو چونکې زه په میډیا کې نه یم نو ما پهله ځل داسې کیس ولیدو چې ډېر زر ټرسټ شو ملزم گرفتار شو السلام علیکم وعلیکم ډېر مننه مهرباني څنګه تاسو ښه ټیک ټاک مهرباني موږ چې خپل هم خبر شو نو د ظلم خو ورته نه شو ویلو خو د ظلم نه ظلم که کاپرستان ورته ووایو نو کم وي انتخاب بالکل ځکه چې اختر دی د کور نه کسان او بیا پای کې درې ماشومان ته پاتې شو چې تاسو هم خبر شو یقینا مخې له زر راغلي وي بالکل جی تاسو مننه تاسو دلته راغلي د مردان نه او دا ایشو مطلب قوم ته د دې چې کوم دغه دي دغه وضاحت یې پیش کوي بالکل تاسو څنګه وې د ظلم انتخاب وخت مونږ د ساره سي ملګرو سره لګیو د میډیا ولا ملګری ټول ملک نه پر اپته کی دي او د دې اصل کې هر کس معلومات غشتل واړي چې دا د عمر غټ ظلم او شو چې د دې الفاظ د دې احاطه نشو کولی د دې ظلم نو چې دا اخر وجه سوا نو په دې تاسو څنګه وي مونږ چې څنګه خبر شو س دولس او دولس نیمې بجې بیګا د شپې په دې دوران کې دا واقع شوی وه دا ظلم شوی و مونږ ته څنګه اطلاع ملو شوه ډي سي صاحب پخپله په ذاتې خود زه او نور د مونږ څومره چې ملګري دي اډیشنل ای سي صوبیدار میجر لیوي څومره پوسټ کمانډران دي دا موقع ته راغلی و ایون د کلیوالو نه هم مونږ مخکې کور کې ته را رسېدلي وو او بې انتخاب باران مو په هغه ټایم باندې بالکل مونږ ټول لامدو او دغه چې کوم لاشونه وو دغه مونږ ریکور کړل او چې کوم کرایم سین دی د هغې خپل یو په انویسټیګیشن کې یو اهمیت دی نو زموږ چې کوم تفتیشي ملګري مونږ سره تللی وو د لیوي د هغې په هغې باندې بھرپور کار وی وکړه هغه کار یې برابر کړ او مونږ دا بیا لاشونه یوړل پوسټ مارټم دپاره ډي ایچ کیو بټخیله ته او د هغې نه پس چې کله هغې خپل ډاکټرانو صاحبانو خپل کار شروع کړو مونږ په دې کیس باندې کار شروع کړ چېره داسې څوک وکړي چې دا دومره غټ ظلم نو د دې خاندان سره داسې دښمني داسې څه غټه مسله بله نشته دی خو د دې څه خانداني رشتو څه مسلې وې څه خپلو بچو د ودونو هغې کې لږ څه بګاړ او لږ معمولي دغه راغلی وو نو د هغې کې جرګې هم شوې وې خو یو د یو بچی وه هغې مسله لا فی الحال نه وه حل شوې نو دغه کیس دغه طرف ته زیات دغه د هغې امکان و چې کیدای شي دغه کس په دې کې انوال وي نو د هغه لپاره مونږ په تقریبا د شپې یو بجه دوه بجې په ټول ملکن کې ناکه بندي وکړه په مختلف ایریا باندې چې کوم ان اوټ دی او کوم چې د دې الګ داسې د اسکیپ یا پټېدو ځینې کیدای شو په هغې باندې بھرپور کارویان شوې چاپې پې ولګېدی او بیا مونږ ته چې اطلاع ملو شوه د بریکوټ سواد کې د سواد پولیسو مونږ سره ډېر کوآپریشن وکړ او د هغه دینه بیا مونږ سهار تقریبا څلور بجې درې کسان اریسټ کړو چې دا یو چې کوم پرایم سسپیکټ و کوم چې غټ ملزم کېدای شو او هغه هم گرفتار شو او په قول بیا هغه کنفیس هم کړو په د سپاټ چیرې او ما دا ظلم کړی دی او زمونږ د رشتو مسله وه زه تنګ شوی وم او ما دا اخري قدم په دې کې بیا پورته کړم هغه سره علی قتل چې کوم دا 9mm پیستول هغه هم برآمد شو او په هغې باندې فردر هم کاروي شروع ده تفتیش شروع دی نور به هم ګورو چې دی کې څوک څوک انوال کیدای شي او انشاءالله قرار واخلي سزا به دې ظالمانو ته ورکوم کتونکو دا کوم مخامخ قبرونه چې تاسو ته ښکاري نهه قبرونه دي جی پرون دویم په دې دنیا ژوند کولو د اختر دپاره به جامې پیزار قرباني هم نیولي خو مرګ چاته معلوم نه چې کله به مرو او څنګه به مرو په څه طریقه به مرو ځکه د مرګ چاته پته نه لګي دا ټول د یو کور کسان دي نهه کسان چې په دې کې ماشوم هم وو زنانه هم وې وو ځوانان هم پکې وو مشر هم پکې وو یقینا چې یو خاندان ختم کو د دې کور درې ماشومان پاتې شوي چې دوه جنکۍ دي یو هلک دی ویډیو کې مونږ تاسو ته هم ښودو خو زه به دومره ووایم چا چې دا ظلم کړی دی تا په غوسه کې خاندان ختم کو هو ته به خوشحاله هم نه یې ته به په زړه خپه هم یې خو ستا د غوسې د وجې پوره خاندان لاړلو بیا که مونږ وګورو عدالتونو کې انصاف نامې شته خو انصاف چاته نه ملاویږي یقینا دغه ملزم گرفتار هم شو دیبا د جیل شاهزادۍ
یو سور زی با والات کې بندي بیا بروزی برید په کونډه کړي تاویږي با نیک نیک بغرزی زګه چې دا پاکستان دې دلتا پانسی نشتا زده حکومت وخت نه غختنه کوم چې دا مجرم دی ضرور پانسی کړي شي زکا چې ډیر زیات ظلم کړي د دې سره ما شهید خان شهید اجازه تر کې د الله پامان.